سلامات اوسئ جنرال صاحب. مخکې فکر کوم ستونزه وه. جنرال صاحب تاسو به موضوع اخیستې وي انشاءالله. زه به لومړۍ پوښتنه ستاسو څخه داسې مطرح کړم چې پر یو وخت او یو امر د ټولې فرضي کرښې په اوږدو کې د همغږي او کامیاب انتقامي برید په اړه ستاسو نظر څه دی، او د راز په دومره کمو امکاناتو دغه ډول کامیاب او د همغږۍ او انتقامي برید له تاریخي پلوه څنګه ارزوئ او څومره بېسارې و؟ مننه ماهر صاحب محترم. اول خو بیا هم تاسو ته سلامونه، ښاغلي مېلمه ته او اورېدونکو ته زما سلامونه او احترامات. بخښنه غواړم مخکې یو تخنیکي ستونزه پیدا شوه، بیرون ووتم چې نیټ مې فعال شي. بالکل دا ډېره ښه پوښتنه ده او البته تاریخي وخت د افغانستان کې زه هیله لرم زما جوابونه که اوږده دوستان دې حوصله وکړي. نو که راشو دې ته د تاریخي موضوع کې چې ما په دې باره کې ټویټ هم کړی و، د پاکستان د ایجاد نه تر اوسه پورې پاکستان څو وارې د افغانستان هوایي حریم نقض کړی و. البته که پخوا افغانستان کې د داود خان په وخت کې هم همداسې ستونزې پیدا شوې وې د ظاهرشاه په وخت کې، او پاکستانیان همیشه مغرورانه موږ سره برخورد کړی دی، ځکه چې د کرښې اخوا پښتانه تقریبا البته د انګریز د خوا نه د نرم کړي شوي، ځان ته یې راکش کړي وو، خپل په لیکو کې یو ځای کړي وو. نو دوی داسې فکر کاوه چې باقي افغانستان به هم همداسې نرم او ارامه وي، راځه چې دی هم د پښو لاندې که د دی غرور مات که. نو دوی په دې سوچ کې د همیشه داسې په انګریزي کې ورته سوپیریارټي سنډروم وایي، ځان لوړ بولي د بل چا نه. نو دا په پاکستان پنجابي فوج کې دا همیشه موجود و. رابطو چې څنګه دا ځل واقعا د تاریخي چې زه ډېر تاریخي کتابونه مطالعه کوم چې داسې ځواب ورته نه ورکړل شوی، ولې دلایل یې څه وو او څنګه وشو، زه په دې باره کې غواړم خبره وکړم. که په نظامي کې یو شي ته یو پرنسیپ یا اصول ته په نوم د سپیډ او سپرایز، یعنی سرعت او حیرانول وایي، چې ما په دې کې ولیدل د افغانستان له خوا نه. البته د سرحدي ساحو نه چې د ډیورند د کرښې نه د هلمند نه تر نورستانه پورې که په اراضي اول وغږیږو، د هلمند، قندهار، زابل دا وارې ساحې دي. بیا چې داسې پورته راشي پکتیکا او لوی مشرقي خواته چې دا غرونه دي. بنان حرکت یا که حمله کوي یا که تیریږي، دا په د جنوبي په هلمند، قندهار، زابل کې اسانه دي نسبت د دې چې کونړ، نورستان، پکتیکا کې غرونه سخت دي. البته که فاصله درته په سترګه نږدې ښکاره شي، ولې ورتګ هلته ختل کته کېدل هلته سختي لري. او په دې لحاظ په دې خاطر چې کله ما وکتل د حمله، البته ډېر دوامداره مې چې ویډیوګانې او خبرې او بحثونه پې کېدل، ما خپل تحلیل کو ځکه بلد یم په اساحو کې. نو د مشرقي او د پکتیا ځوانانو چې هلته شروع کړی او په دښمن باندې نیم د جنګ کې و، چې د قندهار او د هلمند ځوانانو وخت هغه د دښمن خزې نیولې وې، ورانې کړې وې، ورته سلاح او غنیمت یې ترې راوړی و. او جالبه په تصاویرو کې مې ولیدل لا یو دوه پیالې چای هم څښلی و. ظالمان هغه مشقابونه د نخود کشمش هم خلاص کړي ورپسې. نو دا دلیل په دې کې چې څنګه هلمند او قندهار هواره اراضي ده او په دې کې سرعت باندې کولی شي د افغانستان د خوا باندې کلک ځواب ورته ورکړل شوی و. پاکستان د هغې تحلیل وکړو، د هغې د قوت نه دی ورته په سکتور